علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستانو. نننۍ ویډیو چې کوم ده هغه د دوبۍ د فاونډر د کور په باره کې ده. زما شاته چې تاسو ته کوم کور ښکاري دا د دوبۍ فاونډر د شیخ سعید المکتوم کور دی. خو څوک یې دننه ورته نه پرېږدي. فلحال انډر کنسټرکشن د کار پکې کېږي، دننه پکې مینټننس کېږي. نو موږ د بهر نه لږه شانتې ویډیو جوړه کړه او دا به وکړو انشاءالله چې تقریبا 2-3 میاشتې پس دیږي مینټننس ختم شي او کنسټرکشن کار دې ختم شي. یوه ښکلې مزیداره لویه ویډیو به جوړو دې کې دننه چې دننه دې کې د ای لایف سټایل څه او څنګه به پاتې کېدل او څه به یې استعمالول او څه نه. نو فلحال به موږ د دې لږې ویډیو نه خوندونه او مزې واخلو او بقایا دا یو مزیدار غونده ځای هم دی. مخې ته ورته دا ښکلی کریک دی، سمندر غاړه ده او دې خوا ورته چې دی نو دا ټول دغه دي ګیر چاپېره ورسره چې کوم دي نو کورونه دي او څه ځایونه داسې دي چې هغه باندې ټول هیریټیج ویلی دی، کارونه پکې کېږي او څه ځایونه داسې دي چې هغه کولاو شوي دي. خو ضروري چې زموږ کوم مقصد و د شیخ سعید هاوس و او هغه شیخ سعید هاوس چې کوم دی نو هغه بند دی. نو انشاءالله بیا به ملاویږو یوه بله ویډیو کې. تر هغې پورې د ځان ډېر ښه خیال ساتئ.